ویختیار روښانتیا او بدلون. ویختیار روښانتیا او بدلون. سیدنوال خاغلی عبدالغفور لیوال د مکالو ټولګه ده چې په بیلابیلو موضوعګانو یې خپل نظر اچولی دی. تاسو سره یې شریکوو د خان شهید یوټیوب چینل د لارې. موږ سره اوسئ. زرین کچکول د ویختیار روښانتیا او بدلون اولسمه مکله ده چې ښاغلی عبدالغفور لیوال داسې وایي: په فولکلوریکو کیسو کې مې د یوه ملنګ کیسه لوستلې وه چې د سرو زرو کچکول یې درلوده او په دې زرین کچکول کې به یې خیر ټولاوه. چا ورته وویل: ولې خپل زرین کچکول نه پلورې او په پیسو یې ځان ته یو کاروبار نه جوړوې؟ ملنګ ورته ویلي: اوس سوالګر یم خو شوق هم لرم. دا کچکول مې شوق دی او سوالګري مې د روزۍ لار. د کار مه راته وایه چې نه مې خوښېږي. زه چې خپل هیواد ته ګورم نو هم دغه د ملنګ کیسه راپه یادېږي. په ټول هیواد کې 3 میلیونه روږدي وګړي لرو، 300 زره سوالګر لرو، تر نیمایي زیات ځوان نفوس مو وزګاره دی. ځینې بختور یې له هیواد د وتلو شومه راغونډه کړي، نیم اروپا ته ورسیږي او نیمایي په اوبو کښې د کبانو خوراک شي. یوه لویه برخه نفوس د بېوزلۍ تر کرښې لاندې ژوند کوي. په لرې پرتو ولسوالیو کښې د ښوونځي، روغتون او نورو خدمتي بنسټونو نوم څوک نه پېژني. فعال نفوس مو تر نیمایي زیات یو د بل پر وژنو بوخت دی. خو همدغسې یو ملت د نړۍ تر ټولو ګرانبیه او مشهورو کمپنیو موټر اخلي. دا دفترونو، موبل او فرنیچر له دوبۍ، ترکیې او چین څخه راځي او په دوکانونو کې په ساړه کیک یا روټ هم د یوه ګاونډي هیواد د کمپنیو ټاپه لګېدلې وي. سیاستوال مو د خپل منځي جګړو په تقدس ټینګار کوي او د هغو په امتیازاتو سره نه جوړیږي. ګواښونه کوي او ځانونه په مقدساتو کې شماري. لوستي سیاستپوهان مو د شمالي کوریا سیاستونه ګزوي. کارپوهان مو د منځنۍ ختیځ په شخړو یا هم د لاتینۍ امریکا د نویو سیاسي نظامونو په ستراتیژیکو پلانونو خبرې کوي. ګوندونه مو د قومي سیاستونو شعارونه ورکوي. ځوانکیان مو په خپلو خولیو باندې د ارنسټو چګویرا عکسونه ټاپه کوي. تر ټولو ګڼه ګوڼه هم د موډ او فیشن پر هټیو وي. په ودونو کې مو د سلو وږیو کورنیو د یوې میاشتې خواړه پر یوه ماښام خاورې کیږي او یوازې په کابل کې د ودونو د لویو سالونونو شمیر په ټوله امریکا کې د ودونو د سالونونو له شمیر سره برابر دی. اخلاقي معیارونه مو دومره لوړ دي چې پر موبایل ټلیفونونو د زورونو او بې ځایه زنګ وهلو لګښت مو د یوې تولیدي فابریکې له لګښت سره برابر دی. د سیاستوالو لپاره د سیاست مفهوم هم څوکۍ ته د رسیدلو، بیا د هغې د ساتلو او بیا د خپلو پلویانو واک ته د رسولو تر پلونو اوړي. لوی نوښت یې د زاړه موبل او فرنیچر پر ځای د نوي هغو زوکي انتخاب دی او بس. افغانستان اقتصادي ستونزه نه لري، دا هیواد سیاسي ستونزه هم نه لري، دا هیواد ان امنیتي ستونزه لا نه لري. تر ټولو لویه ستونزه مو د تفکر تشه ده. که موږ سیاستونه د تفکر پر بنسټ جوړېدلی او سیاسي تفکر متشکل سیاسي عمل ته لار هوارولی، دا نورې ربړې به نه وای. همدلته مخامخ راځم او له پورته یادو شویو ستونزو څخه د راوتلو په لارو چارو تمکېږم. بېلګه: د کابل شمال ته د ستالوف په ښکلې سیمه کې دومره هنرمند وګړي شته چې د وطني چارمغزو له لرګیو، اوبدل شویو ټغرونو او نورو وطني توکیو څخه د نړۍ تر ټولو ښکلی او کلک موبل او فرنیچر جوړ کړي. یوازې سیاسي تفکر باید دوی ته لاره هواره کړي. پر بهرنیو موبلو د تورید بندیز ولګوي.
او ټول سرکاري دفترونو ته حکم وکړي چې وطني میزونه څوکۍ وکاروي. موږ د افغان ترکاڼۍ ملي تصدیې لا وخته ړنګه کړې. همدا چې ړنګه شوه د چین، ترکیې او نورو هیوادونو بازارونه راننوتل او د افغان میلیونونه پانګه یې ورخپله کړه. افغان انسان اوزګار شو او لږه ډیره شوه، خو هیچا په ګاونډي سیاستونو کې پر دې خبره ونه کړه. په کابل کې او ولایتونو کې سلګونه چاپخونې اوزګارې دي، خو د پوهنې وزارت د نصاب کتابونه د ملیزیا او سنگاپور کې چاپ شول. هغه هم له ګڼو غلطیو ډک هیڅ سیاستوال ونه پوښتل چې دا کتاب مرغوبیت مهمو که مینځپانګه. دا بامیان او میدان وردګو کچالان خوسا کیږي او موږ ورته په سیاسي مباحثو کې د چپسو د کارخانې جوړولو شور نشو امولی. که په سیاسي بحثونو کې پر دې خبرې وکړو چې د وردګو ماڼۍ، د هلمند هندواڼې او د مزار او کندوز خټکی څنګه په یو داسې اقتصادي ارزښت بدل کړو چې د تولیدي، خدمتي او مارکیټي دوران ګټه افغانانو ته ورسیږي او د پردیو جوسو او بې کیفیته څښاکونو له راوړلو مو بې نیازه کړي، سیاستونه خپل ځای ته ورستانه کړئ. سیاسي ګوندونه که د قومي شکنځلو، ایډیالوژیکو بحثونو، دینی او مذهبي سیالیو پر ځای د هیواد پر خپله په پښو ودرولو سیالي پیل کړي، ایله به د سیاست اصلي مفهوم وپیژنو. زموږ په ملي هڅو کې یوه منطقي اړیکه پرې ده. سیاست د تفکر پر بنسټ ولاړ عمل دی. سیاسي تفکر د انساني ژوند د شرایطو د ښه کېدو لپاره، د عمل وړ طرحو د رامنځته کولو لپاره یوه عقلاني پروسه ده. واک او سیاسي جوړښت باید یوازې په همدغه معیار او محک وسنجول شي. د سیاسي ټاکنو او واک ته د رسېدو لار هم باید پر همدغو طرحو تیره شي او خلق د هغه سیاسي شعوري کرخې تر بریده رسېدلی وي چې د ټوپکو او کوتکو پر ځای همداسې عملی او فکری طرحو ته رایه ورکړي. په افغانستان کې سیاسي کړای شوي جنګي تنظیمونه، قومي ګوندونه او د وسلو او ټوپکو خاوند ګوندونه وپوښتئ چې په کورنیو تولیداتي او خدماتي اقتصادي ظرفیتونو کې د فعال نفوذ د ګمارلو لپاره کومه طرحه لرئ. آیا په دې اړه یې کوم وخت فکر کړی؟ آیا ده ورته یو لومړیتوب ښکاري او که نه؟ زموږ سیاسي تنظیمونه چې زه ورته ګوندونه نشم ویلی، لوی سیاستوال، شل واک غوښتونکي میلیونران او ټوپکوال حاکمان هم هغه سوالګر ملنګ ته ورته دي چې زرین کچکول لري او د خپل زرین کچکول د کار په یوه وسیله بدلولو ورته ټوکې ښکاري. په سیاستونو کې د دې پوښتنې ځای تش دی چې افغانستان په لومړی کال د کومو توکیو د تولید توان لري، او یا هم د یو سوالګر زخمی وږي ملت لپاره د کومو توکیو د راوړلو اړتیا نشته او باید له بهره راوړل یې بند شي. هیڅ سیاسي ګوند طرحه وړاندې نه کړه چې د لاندینیو سیزونو راوړل بې ګټې دي. فیشني سیزونه، موبل، فرنیچر، کاسموتیک، سینګار توکي، مرغوب کالی، د لوړو بیو ګاډي، شربتونه، انرژۍ، څښاک، پاپړونه، ژاولې، لوبتوکي، هغه خواړه چې دلته یې تولیدولی شو، د سرو زرو کاڼي، د کور فیشني اجناس، فرشونه، هغه تعمیراتي مواد چې د تولید او پروسس امکانات یې په وطن کې شته او نور. دا سمه ده چې موږ په ژر د دغو توکیو د تولید وس ونه لرو، خو که یې ون نه لرو هم اړتیا ورته نه لرو. هغه ملت چې ډوډۍ نه لري فیشن ته څه اړتیا درلودلی شي؟ هندوستان د آسیا په اقتصادي ځواک د بدلېدو برید ته رسېدلی دی. په نړیوال کچه هم
په شلو سترو اقتصادي ځواکونو کې شماره شي، خو لا یې هم لوړپوړي مامورین په خپل کلاسیک تولیدي ارزښت امبیسیډر ګاډو کې ګرځي. رسمي جامع سفاري کمیس او پرتوک دی، او په دفتر کې ایښې موبایل یې هم یوازې او یوازې هندي توکي دي. پایله ولس ځکه وږی وزګاره او ناروغه دی چې خپل خدمتګران او دشمنان نشي پیژندلی. په فکر محوره ګوندونه د راټولېدو شعور یې لا هم وده نه ده کړې. زموږ سیاسي تعقل لا هم د قومي شخړو واک ته رسېدلو له ګوندونو څخه د امتیازاتو اخیستلو او لنډپارو ګټو تر بریده راکوشنی دی. ګوندونه پر فکري بنسټونو نه دي ولاړ، بلکې پر بازاري سیاستونو شخوند وهي. سیاسي شعارونه مو ټول جګړه ایز دي. د سیاسي امتیازاتو د اخیستلو دوامو د وژنو او رانولو پر څومروالی ده، نه پر اقتصادي طرحو. موږ د طلایي کچکول خاون ملنګان خپل سیاسي مشران ګڼو چې کار نشي کړی، خو د فیشن شو کې تر ټولو زیات دی. مننه.